بل څو ورور تمرین کړی هغه ویل چې ګاونډي مو هغه ځان وژنه کړې ده د غربت د وجې بچو کې څه نه وو که نه څوک خیریات شو چې تک تور دي د غربت لمبو وهلي بلا ډېر تک تور دي د غربت لمبو وهلي بلا ډېر نهر دي یتیمان ما پرې ژړلي بلا ډېر منزل پسې مزل کوم مجبوره یم صاحبه اغزو په سر روان یم چا کرلي بلا ډېر بچي چې خرڅوي نو دا به څومره وي مجبوره واکداره ته یې ویني ما لیدلي بلا ډېر د زلفو کږلچونه دې خم خم ساته محبوبې له داسې ګړنګونو مې دنګلي بلا ډېر او شادابه نورې مه لیکه څوک نه لولي غمونه غزل چې دې لیکه چا پرې خندلي بلا ډېر تک تور دې د غربت لمبو وهلي بلا ډېر نهر دې یتیمان ما پرې ژړلي بلا ډېر په یو واده کې مې څه ډېره موده پس ولیده ویلې یاره دې کې ماته څه ګناه نشته دی چې زه ستا نه شومه نو دا به د الله خوښه وه زما سالاره دې کې ماته څه ګناه نشته دی سلامونه ملګرو ستاسو ادبي ورور سید سالار یم ملګرو نن را سره په پروګرام کې بلال شاداب صاحب ناستې کوي کوم چې د افغانستان د سیمې سره تعلق ساتي شاداب صاحب په سالار ټي وي کې ته ډېره زیاته مینه او هرکلی وي ډېره مننه سالار صاحب زه هم په خپل وار سره ستاسو د پیج او چینل ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه او پوښتنه مینه وایم شاداب صاحب چونکې دې وخت کې پاکستان ته راغلی دی او مونږ رابطه وکړه چې یاره د دوی نه یو ریکارډینګ وکړو په دغه شیشې تاسو ته مخامخ کړو شاداب صاحب خپله داسې لنډه شان پېژنګلو را سره هم وکړي او بیا به شعرونو ته راځو ډېره مننه زما پوره نوم بلال شاداب دی د افغانستان ننګرهار یم او فلحال هملته اوسېږم دلته همداسې ملګرو ته چکرې راغلی زه خو یم خبرې به هم کوو خو پروګرام په اوله حصه کې څو شعرونه ملګرو ته ډالۍ سالار صاحب دغه څو مات کوټ شعرونه یي تاسو ټول درنو لیدونکو ته ډالۍ وي چې مینه مې کوله خو چا نه به پرېښودمه زه وخت داسې مجبوره کړم سر ښکته کړمه زما مینه مې کوله خو چا نه به پرېښودمه زه وخت داسې مجبوره کړم سر ښکته کړمه زمه زه مځه رانه مځه خیر دی بې له تا ژوند نه کېږي دا چغې هر وخت یې په یو چا پسې وهمه مځه رانه مځه خیر دی بې له تا ژوند نه کېږي دا چغې هر وخت یې په یو چا پسې وهمه زه روغ رمټ سړی یم جانانه خو چې ته لاړ شې روغ رمټ سړی یم جانانه خو چې ته لاړ شې بیا شم لیونی په لپو لپو خاورې خورمه زه او سترګو به دې ښکلې راته بل ډول نشه راکړه لار باندې روان به ومه سم به زنګېدمه زه سترګو به دې ښکلې راته بل ډول نشه راکړه لار باندې روان به ومه سم به زنګېدمه زه ښه پرې پوهېدم شادابه ښکلي د چا خپل نه شو ما به نه منله اوس افسوس افسوس کومه زه او څو نور شعرونه سالار صاحب چې دا خبره د ما کړې څو کرته دا خبره د ما کړې څو کرته یاره تا ته یم بې حده ملامته دا خبره د ما کړې څو کرته یاره تا ته یم بې حده ملامته څه د نه خلکو یارۍ ته دې مجبور کړم څه د نه سړي بچی مجبوریت څه د نه خلکو یارۍ ته دې مجبور کړم څه د نه سړي بچی مجبوریته ته چې نه یې د چا څه قدر عزت وي سالار صاحب ته چې نه د چا څه قدر عزت وي مړه خوښ مې شوې ته راشه ای دولته چې پښتون سره چا ظلم کړی دلته هغه خلک د روان دي اخرته چې پښتون سره چا ظلم کړی دلته هغه خلک د روان دي اخرته چې د زړه خبره یو ځل ورته وکړم چې د زړه خبره یو ځل ورته وکړم هی افسوس تر اثره نه وي جرته او په نړۍ کې غټ بدبخته سړی زه یم په نړۍ کې غټ بدبخته سړی زه یم خپل بچي مې خرڅوله له غربته دا خبره د ما کړې څو کرته یاره تا ته یم بې حده ملامته څو شعرونه نور سالار صاحب چې نه په وینو باندې رنګ وای نه لیدلی مو دا جنګ وای قلم ټول وای راخیستی ټوپک والی چې سم زنګ وای ښکلي ټول وای پاچا شوي خیر کو زه پکې ملنګ وای ښکلي ټول وای پاچا شوي خیر کو زه پکې ملنګ وای چې شاداب په چا مین دی دا سړی چې لږ بدرنګ وای بل څو ورور تمرین کړی هغه ویل چې ګاونډي مو هغه ځان وژنه کړې ده د غربت د وجې بچو کې څه نه وو که نه څوک خیریات شو چې تک تور دي د غربت لمبو وهلي بلا ډېر تک تور دي د غربت لمبو وهلي بلا ډېر نهر دي یتیمان ما پرې ژړلي بلا ډېر
منزل پسې مزل کوم مجبوره یم صاحبه اغزو په سر روان یم چا کرلي بلا ډېر بچي چې خرڅوي نو دا به څومره وي مجبوره واکداره ته یې ویني ما لیدلي بلا ډېر د زلفو کږلچونه دې خم خم ساته محبوبې له داسې ګړنګونو مې دنګلي بلا ډېر او شادابه نورې مه لیکه څوک نه لولي غمونه غزل چې دې لیکه چا پرې خندلي بلا ډېر تکتور دې د غربت لمبو وهلي بلا ډېر نهر دې یتیمان ما پرې شړلي بلا ډېر دا څو شعرونه سالار صاحب چې یاره څه درته ډالۍ کړم دا خپل زړه درته ډالۍ کړم یاره څه درته ډالۍ کړم دا خپل زړه درته ډالۍ کړم سترګې ته به کړې پرې تورې چې رانجه درته ډالۍ کړم که شعرونه دې خوښېږي چې مازغه درته ډالۍ کړم که شعرونه دې خوښېږي چې مازغه درته ډالۍ کړم یو ټپه د سوي ژوند په تناره درته ډالۍ کړم ویلې وخانده شادابه بخښنه غواړم د شعر ویلې وخانده شادابه خوله به زه درته ډالۍ کړم یو دغه څو شعرونه چې مینه څه ده خو بس غم دی مینه څه ده خو بس غم دی د غم ځاله خو صنم دی عمر ټوله جانان زار شه خو خالقه یو څه کم دی عمر ټوله جانان زار شه خو خالقه یو څه کم دی زه یم تا له کاره ویستی خلک وایي چې بېغم دی زه یم تا له کاره ویستی خلک وایي چې بېغم دی یو سړی و ټول خوشحالو یو سړی و ټول خوشحالو چې اوس نشته نو ماتم دی د انګور به څه اوبه وي چې خوږې دي نو زمزم دی د انګور به څه اوبه وي چې خوږې دي نو زمزم دی شاداب کرکل ټوپه کړي او خوښ شوی قلم دی مینه څه ده خو بس غم دی د غم ځاله خو صنم دی سالار صاحب یو څو انتخاب شعرونه دي چې اننګي دومره سره په څه سبب دي عجیبه ده جنتونه په عذاب دي او ستا باڼه مې د زړه جیب کې وهي ګوتې لکه شوخ ماشومان څومره بې ادب دي د ریا زاهدان سپي د زوزخونو شاعران خو شاګردان د ښکلي رب دي او دغه یو خپل غزل دی چې دا ناڅاپه او یو دم غاړې واته رانه لرې کړي ټول غم غاړې واته شیخه ستا غاړې واته زه کله منم زه یې منم د صنم غاړې واته د ټوپک غاړې واتو انجام مو ولید سالار صاحب د ټوپک غاړې واتو انجام مو ولید راشه وکړی د قلم غاړې واته خوب مې ولید پښتانه ټول مینانو خوب مې ولید پښتانه ټول مینانو کندهار نه تر جیلم غاړې واته خوب مې ولید پښتانه ټول مینانو کندهار نه تر جیلم غاړې واته د شاداب د رقیبانو د بې خوځي زما غم باندې به سم غاړې واته او سالار صاحب د یو بل انتخاب شعر د عبید ملنګ صاحب هغه چې زما ډېر خوښ دی خاموشي مې انتها ده بېوسۍ ده که نسا زما راغلې تر مرۍ ده او دا کمره زما د خوارخانه خراب وه دا پکي تاویزانه چې رسۍ ده او ما د مرګ نه وروسته مه نازوئ خلکه مسله ټوله زما د زندګۍ او که برجنه په لیدو دې ژوندی کېږم که راځې زما په خوله د مرګ سلګۍ ده نور څه نشته بې باوره زړه خوراک دی بس توبه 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 مې د یارۍ ده او څه عبید ملنګ د ځان دپاره ستړی او څه دا وخت او زمانه ته بې خوندی سالار صاحب دغه څو خپل شعرونه غزل چې ته ښایسته یې زه بدرنګ خبره ختمه ته ښایسته یې زه بدرنګ خبره ختمه ته باچا یې زه ملنګ خبره ختمه او دا منمه چې اوس لوړ لکه چینارې دا منمه چې اوس لوړ لکه چینارې یوه ورځ به شي راړنګ خبره ختمه او ما سل ځلې ورته وویل چې ګناه ده ما سل ځلې ورته وویل چې ګناه ده منې کېږي نه د بنګ خبره ختمه د ملا صاحب تعویضونه سرچپه شو اوس کوي را سره جنګ خبره ختمه او زه خو ډېر درنه خفه یم جانانه بس ته ووهه یو زنګ خبره ختمه شاداب سپینو پسې ګرځي لیونی دی دلته ډېر دی غنم رنګ خبره ختمه سالار صاحب د څو نور شعرونه چې د اغزو په سر ورتلل دي که نه یاره ځان منزل ته رسول دي که نه یاره مینه پېژنې چې څه شی دی صاحبه د ترخو زهرو ګوټل دي که نه یاره اتفاق کې برکت دی که پوهېږې لاس کې لاس مو ټیکول دي که نه یاره او هم ثواب هم عبادت بلل کېږي د جانان مخ ته کتل دي که نه یاره دغه څو انتخاب شعرونه یې سالار صاحب چې ماښامی دی په جانان مې د قسم وي مینه دین دی په ایمان مې د قسم وي
ماښامه دی په جانان مې د قسم وي مینه دین دی په ایمان مې د قسم وي تشدد خو سرچینه ده د هر کفر په مزار د باچا خان مې د قسم وي اورګزی صاحب دی ماښامه دی په جانان مې د قسم وي مینه دین دی په ایمان مې د قسم وي تشدد خو سرچینه ده د هر کفر په مزار د باچا خان مې د قسم وي له اټک تر کندهار ورک مین یم د خوشحال خان په دیوان مې د قسم وي له اټک تر کندهار ورک مین یم د خوشحال خان په دیوان مې د قسم وي ته رڼا یې ما د لار ساتله راغلې ته رڼا یې ما د لار ساتله راغلې د سهار په دې اذان مې د قسم وي هر یو زخم بلومه لکه شمع په زخمي افغانستان مې د قسم وي او د ممتاز اورګزي صاحب د څو نور شعرونه چې بېوسي ده زړه مې وران دی زړه یې وران دی بېوسي ده زړه مې وران دی زړه یې وران دی ګونګ ولاړ یم کابلی جانان روان دی او زه له تا شم صدقه جلال آباد ته تا ته خپل جسد سپارلی باچا خان دی او که څوک وایي تېره نیمه پېړۍ څه وه که څوک وایي تېره نیمه پېړۍ څه وایم دا زما په وینو سور داستان دی او یو نوروز به مې کابل کې وي ممتازه ممتاز صاحب ارمان دی چې یو نوروز به مې کابل کې وي ممتازه خدای کریم دی او زما دغه ارمان دی ملګرو دا او شاداب صاحب چې تاسو واورېدو یقینا چې ډېر خوند به مو ترې اخیستی د دې د شعرونو نه خپله مرکه په خپلو دغه دوو شعرونو راغونډوم چې هغه د بل د کور ښکلا شوه خو تر اوسه پورې هره خبره کې زما د نامې ذکر کوي د قسمتونو فیصلې دې څوک به څه ووایي ناسته د بل کره ده او هر وخت زما فکر کوي ملګرو چې هر ځای کې ښاد آباد او بریالي اوسئ تل ویل